الرحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروا وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا إذا جاءك المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر وصلوا ما أنفقتم وليصلوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يكن بينكم الله عليم حكيم وإن فاتكم شيء من أزواجكم من الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترونه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصونك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. سورة الممتحنہ نزول کے یو نبی پس دے سورة الاحزاب نا نازل شوے دے مدنی سورت دے او ترتیب دے سورتنو کے شپیتم نمبر دے پس دے سورة الحشر نام ترتیب نزولی کے پس سورة الاحزاب نا او ترتیب مصحفی کے پس سورہ حشر نا پس سورہ حشر نا رب دی سورت ما سبق سرا پگنو وجوہ باند دے یو دا چمخ کی سورت ذکر شوا مشرکینونا چه توحید دی امانا ندو مشرکینونا بائیکاٹ کے اداغی نبا جدا کیے گئے یا مخی صورت کے زجر و منافقانو تا ندی صورت کے زجر دے آغا چاہتا چاہد کفار سر تعلق ساتھی اداغی سر دوستی کئی کہ پہار ارادہ و خیالی دعوت صورت التباعد من الكافرین و زجر لمن تولاهم تو کافر نظام جدا کئی اور زجر ورگئی آغا چالا چھ داغی سر دوستی کئی اور داغی سر مرگرتیا کئی سورت ممتاز دے پا بیان دا کافرانو چراغی دو قسمنا ذکر گئی پا دی سورت کے یو آغا کافر دی چھتاو سر جنگ کڑے دے افتاسو نے ملک آغستے دے جو آغا کافر دی چھتاو سر جنگ ندے کڑے ملک درنا ندے آغستے نداری دوار حکمون بیانی دا پا دی صورت کی ذکر گئی او بل صورت کے داسی نشتا صورت دو انسی دے اولا ایسا کہ زجر مومنانو تا او تباعد کافرانونا چھ کافرانونا بائیکاٹو کئی داغی علتونا بیانی او واقعات ابراہیم علیہ السلام بطور مثال پیش کئی بیا دویم ایسا کہ مومنان تا تسلی دا او دو قسمنا دا کافرانو بیانی چاہا یو قسم دے اغی سرک تجارت کئی کاروبار کوئی نو خیر دے بل قسم دے نو دا اغی سر بن کاروبار کوئی او نبا تجارت کوئی او تفصیل بے رستو کو نصورت دو انسے دے
اولا ایسا کی زجر مومنان تا پتعلق دا کافر سرا او بائیکات دا مومنان دا کافران او داغی علتنا او واقعات ابراہیم علیہ السلام بطور مثال دینا ایسا کی تسلی مومنان تا او حالت دا کافرانو واقعات دا آیاتون راغلی دی واقعی چه اغا وقت کے واقعی مصداق ہوا شان نزول مطلب دا نلے چینی دا آیاتون دا اغا واقعی بارک رال مداغی پوری خاد شو او بس بیاد دی آیاتون کار ختم شنا آیاتون شان نزول مطلب دا چپا آغا وقت کے مصداق آغا واقع ہوا او کم وقت کے چپ دغا سے واقع بیار آلن بیار دغا واقع مصداق دے العبرت لعموم اللفظ لا لخصوص السبب عبرت عموم دا لفظ لئی سبب لنی چاگا وقت کے سبب دغا لکه باز خلق وی دا آیاتونو دا مکه دا مشرکان مبارک راغلیو تاسوی فمنگ چسپانوی نمنگ آوائیو آغا وقت کے مصداق اغیو پا دی وقت کے چسوک آغا عمل گئی نو اغی مصداق دے او گدا سے نیو نو بیا خود جنت آیاتونو دا صحابو مبارک راغلی نو باز جنت آغا غی پوری خاص شو نو بیا تالا سپاتی شو دا صورت ممتحنا پا آغا وقت کی چراغلے انو دو دین مصداق آغا واقعا ہوا دا حاضر بن ابی بلتعا او چی سوک دا آغا کارو کی نو آغی مصداق دے نو جنگ بدر نباد چه دا کفار دا غد غد مشران اوجل شو نو پا مکہ مکرمہ کی چه کم صحابہ کرام دا غی بچی پاتے شوی و خزی پاتے شوی نو کفار دا غی باندی ظلمون شروع کرا و سختائی شروع کرے لکہ تاو غستیو نو سب داسیو چه دا غی خاندانون پا مکہ کیو نو اخفل خاندان عزیزانو ددائی داغا بچو دخزو خیال ساتو صداسی چدائی خاندانون حالت مضبوط نو یو داغی نو حضرت حاتب بن ابی بلتعاتا رضی اللہ تعالی عنہ چاہ دیر نر و دیر بہادر صحابی دا نبی علیہ السلام اور دور نر و بہادر چوزل مدینی راوتو یو دری تنیوڑی دل توری ورسروی ویچم تزئی نوائی وردوی زودا محمد وجنو صلی اللہ علیہ وسلم نوائی وردوی جیبا سڑی تاسو دری تنزئی وغا وجنوی حال تیغا سر باللہ خلق دے تاسو وہ بکی سارو خوئی خوزدر تا یو آسان لار خیمہ کی نہیں جو بکم لار راگی نو غبا یوازی تش لاس بئی سو بور سر یون نا نو بسو بے وج نہیں حیویرہ دی سڑی خوڑی رخا خبر ہو دسر ایس شئی نشتے نو غی و تاوی دا لار بمنگ سنگا معلومی گو تبی راتاو نخی رو بیدرتاو نخی اگر دوال تاوی تاسو دل تکی نہیں دا یو بزبوزم آغا لار بوتوخیم بیا با دا بل اغا بل لار تا بوزم یو ٹھیک دا اغا دویل تکینول اغا یو تیوی ترازا روانی گو بلاری ورسر گم شب شروع کو چل دینی پناک یو دیگا مزیدار تورو دی جوڑا کڑی او دا اللہ استیدا سے دا دی کمزائی جوڑا کڑی دا اتراکت چوی گورم چه توی اتواغستا
نو تاوی کړه ورته او دې سټې ولا راوبغول هغې هلته مردار کړو تورې ورسره کېښوده راغې هغه دوه ناست وو هغه مې ځای ته ورسو او بل ته یې ویې ته راځه چې تا هم ځای ته ورسو هغې روان کړو چې هغې د ده نه پناه کړه هغه سره یې دکه چالو کړو دا یو پاتې و نو هغې ده ته ویې هغې دواړه خو مې ځای ته ورسوله او ده سره یې ګپ شپ شروع کړو په چل ولې دې توره لاسته کړه هغې مردار په خپلو تورو درې واړه ووژل دومره تکړه سړی و خو د هغه ښځه د هغه بچي مکه کې پاتې وو د هغه بچو سره کفارو زیاتې ظلم کو ده سوچ کړی دی چې زما خو قانون نشته هلته دی د بل ځای نه راغلی و مکه کې آباد شوی و زه هم څه نشم کولی نو سوچ یې وکړه چې راشه یو کار وکړه یو خط ولیکه د مکې مشرکینو ته چې هغې کې په هغې روب هم راولي او هغې زړه کې دا راشي چې دی زمونږ دپاره CID کوي زمونږ ملګری دی نو ستا د بچو به خیال هم ساتي نیت هم صحیح و بچي هم بچ کول په هغې روب هم راوسته نو دی یو خط ولیکه چې نبي علیه السلام تیاری کوي او په تاسو به بیا حمله کوي هغه خط یې یو ښځې له ورکړه چې دا اوسه او د مکې مشرانو له ورکړه ښځه چې روانه شوه دلته نبي علیه السلام ته الله د وحی په طریقه وویل چې داسې چل شوی دی نبی علیہ السلام حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت مقداد دی ولیگل چې تاسو ځان ورسوئ په پلاني پړاو به یو ښځه لاندې کوي هغې سره یو خط دی هغه ترې راړئ دی چې لاړل او ښځه لاندې کړه هغې له تالاشي واغسته او ورته یې وویل چې خط هغې مزه خو نشته تالاشي ورله واغسته خط دی پیدا نه کړو نور وی راځئ چې ځو خط نشته حضرت علی توره راویسته قسم په خدای چې خط ورڅخه دی نبی علیہ السلام دروغ نه وایي خو یا دې وژنم او یا خط راکړه نو ښځې زر خپله کونسای پرانیسته او د سر په کونسای کې هغه خط دننه پټ کړی و او هغه خط یې ورله ورکړ خط چې راغی نبی علیہ السلام حضرت حاتم بن ابی بلتعه راوغوښتو صحابه ناست دي ورته وی دا خط تا لیکلی هغه یا حضرت دا ما لیکلی و حضرت عمر ټول راویسته او نبی علیہ السلام ته دانی اضرب عنق هذا المنافق ما له اجازت راکړه چې منافق سټ زه په توره وم د حضرت عمر غیرت دا نه منل چې زما دې دشمني او د ده دې دوستي او دا غیرتي سړی نه مني دا بې غیرته ملګری نو ستا به دشمني مخالفي او دی به ورڅخه ځي راځي دی به غم خادي کوي دی به تعلق ساتي دا د بې غیرته سړي کاري چې ستا د مشر ورسره تعلق نه ته څه تعلق ساتي حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ په ذهن کې دارال چې د ورسره تعلق دی ویماله اجازت راکړه سټ وله په توره وم نبی علیہ السلام ورته وی عمر تا ته پته نشته دا بدري صحابي دی لقد لعل الله قد اطلع على اهل بدر فقال اعملوا ما شئتم الله ته د بدر والو پته وه او الله ورته ویلي چې څه کوئ تاسو ته اجازت دی دا بدري صحابي دی حضرت حاتم نبی علیہ السلام ته وی تلوار مکو زر ته پوره خبره کو خو سره د هغې نه چې د هغه نیت صحیح و خو د هغې نه دوستي او تعلق معلومېده نو الله وی هغه کار به نه کوي چې د هغې نه دوستي او تعلق معلوم شي چې الله آیاتونه راولېږل او الله وی د هغې سره به تعلق نه ساتئ یا ایها الذین آمنوا
مومنانو منی وی زما دشمن و استاسو دشمن بدوستای تلقون الیهم بالمودہ چه غرزوی تاسو دیتا دوستای لرا دوا تخکارا که چه زما تاو سر تعلق دے حسین لکنا یو علت اول علت وقد کفروا بما جاءکم من الحق تحقیق سرا گئی کفر کردے پاگا چراغلی تاسو دا حق نا دویم یخرجون الرسول و ایاکم و باسی پیغمبر و تاسو دخفل کلینا انتو منو باللہ ربکم دے وجنہ چھ تاسو ایمان راڑی پا اللہ چھ رب ستاسو دے ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی وابتغاء مرضاتی کہ تاسو وزائی دا پارد جہاد پلارد ماکی او دا پارد لٹول دا نظامن تیادا اللہ تسرون الیہم بالمودہ چپٹ گردوی دا دوستای لارا وانا لو بما اخفیتم وما علمتم زخپوئیما پاوا چه تاسو پټویو پاوا چه تاسو ښکار کویو او چا چې دا کارو کستاسو نه فقط ضل سوا سبیل تاکي سره د ګمراه شد صحیح لارې نه فقط ضل سوا سبیل جماعت یو تم اویستو جماعت نه بایکاټ وکړو ستا امیر تینا بایکاٹو که نتلار شا لاس ملاو کا لاس واللہ کول کا جی خیر دیکھنا منگا دا بائی چی دا خبر سمجھ یا جی منگا منافقا با ایمانا تی غم لزے و تی خادای لزے و تور سر تعلق ساتی فقد ظل سوا سبیل چاچ دا کارو کستا سنان تائی سر دے گمراش صحیح لارنا یو تنو زمان یو مرگری دیسے دے شیراز نونے دے داغی دکانو دی ہم مولی سے سر باغی دیر مرگرتیا کولا امداد بے کو یو اخراوے چاگا زمان خلافی ہو کو نوغلال داغی دکان تا سلام وانچو ایو علیکم وطوی نوری والا دیر دغور نکو نوری زجورو نپیچند ما فلانے ما اگئی وطائی میں مخ کی پیجان دی اس دے نپیجنو زخپل کار کو سڑیا اگو توجوی والا ورنکڑا میں امیانو کی دورا غیرتی ادے مولائی سے بو دے بغم خادی کئی دے بغم خادی کئی ازان تا پکھنے بکی شیخ مپلانے متا شیخا وَمَنْ يَفْعَلُ مِنْكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ چاچ دا کارو کستا سنن تائی سر دے گمراہ شد صحیح لارنا شیخ نے دا گمراہ دے چاگا ستا ورسر بائیکات دے دے ورسر دوستی دا این اسکفوکم یکن لکم آتان کواسے برشی پتاسو باندی نوشی بدا استاسو دشمنان او دبکی تاس دلا سنے دی او جبے دی پا بدائے باندے ودو لو تکفرون وخی دی چکا چے کفر گئی تاسو فائدہ وزرن کی تاسو لخبل ولیستاسو لاستاسو پرواز قیامت یفصل بینکم بیلتون بہو کی بمیانستاسو کے فیصلہ بہو کی بمیانستاسو کے او اللہ پاگا باندی چکوی تاسو نیتون کے دے قد کانت لکم اسوتم حسنتم فی ابراہیم اس مثال دے بائیکاٹ پیش کئی اگورا ابراہیم علیہ السلام دے پلار نے بائیکاٹ کرو قوم نے بائیکاٹ کرو تد مولانا بائیکاٹ نے شکولے یا رجی ماتنا ایداتو نخوے لیدا یا رجی ماتنا ذرادیو لے ضروری قد کان لکم اسوتم حسنتم فی ابراہیم پتائی سراشتے استا دوبارہ طریقہ خیستا پبارد ابراہیم علیہ السلام کے او داغ کسانو کی چیتائی سرائیو زمان مرگرو اللہ دے بخیر کالو خان حافظ سے پستر گلون دو او سر بھئی ایتان رات او دیر
خمرګو سموده بعد داغه سره خلاف راغی داغه سره روان شو نو زه په حافظ صاحب څخه کله کله تلمه نو زه تلمه په لاره کې د هغه ځای و نو زه نیک حافظ صاحب څخه لړم واپس راتلم ملګری راته ولاړو ګاډي ته مخې ته شو ویجی په موږ هم سلام اچو که نه یو حافظ صاحب څخه لړ یم موږ ته ونه درېدې ما بلکل درته نه ودرېږم ولې ما زه خو تا د حافظ صاحب په وجه پېژنم نو چې هغه سره دې تعلق نه زه تاسو پېژنم ویجی زه خو موحد یم اشاعتي ما نه په دې کلي کې د اشاعتیانو سر حافظ صاحب دی او ملګري هغه پیدا کړي دي نو چې هغه سره د تعلق نه نو ما سره به دې څه تعلق وي ملګرتیا داسې خوند کوي دا جونجونیا به څه ملګری یو چې سخت لبه ته یې رات لبه بیا ته نه یاد ستا ملګری ما ستا شاګرد یم او تا جماعت کې او پټ پټ به تعلق ساتي والذین معه او هغه کسان چې ابراهیم علیه السلام سره وو کله چې وی دی قوم ته منګه بیزاره یو ستاسو نه هغه نه چې تاسو عبادت کوئ بغیر د الله نه کفرنا بکم انکار کوم ستاسو په ملګرتیا او ظاهره شوه په منځ منګه او منځ ستاسو کې دشمني او حسد همیشه دپاره تر دې پورې چې تاسو ایمان راوړئ په الله یې واځي اوس که ته وایې چې ابراهیم علیه السلام خو پلار ته ویلي بخښنه به درله غواړم نو زه به هم داسې کوم نه نه اسوة حسنة فی ابراهیم دا خو ګورې په دې کې نه ده الا قول ابراهیم مگر په وینا د ابراهیم علیه السلام کې چې ویلي پلار ته بخښنه به وغواړم تاله وما املک لک من الله من شیء او واقدار نیم تعالی دو طرف دا اللہ نزشی کاغ پلار تا دا ویلیو نو تب دا نوائی او آغا تا پتا نوا او جو کلو تا پتا ہولو فلما تبین لو انو ودول اللہ تبرع منہو ربنا علیکا توکلنا ورب زمنگا پتا باند منزان سپارو او تا ترا گردو ویلے کلمسیر او تا تدیرات للو ورب زمنگا مگر دیر منگا فتناتان یعنی مفتوناتان کمزوری للذین کفرو دو پارد کافرانو ایو حدیث کے رازی اذا اردت بقوم سوغن فقبیزنی لیک غیر مفتون کلچ او قوم بعد دا عذاب ارادو کے نو اللہ ما واخلا غیر مفتون چه زمین کمزور شوئے پا امتحان کے ربنا اللہ تجلنا فتدن وارب زمنگا مگردے منگا کمزوری دا پاروا کسانو چه کفر کردے و بخنو کی منگتا وارب زمنگا یقیننی تغالب حکمت والا لقد کانا لکن فی مسوتن حسنا پتائی سراشت تاسو دا پارا پتا بدارا دوئی کی طریقہ بہترا دا پارا دا اچھا چگا کی دساتی دا اللہ درد آخرت ومن یتولا سوچ واورد فإن اللہ والغنی الحمید یقیننا اللہ اندر بے پرواہ استعال شوئے اصل اللہ ویجل بینکم زرده چه اللہ باو گردک بمیستاسو کی اتیرا نگے میسا او بدی کی تسلی مومنانو تا زرده اللہ چه با گردک بمیستاسو میندہ کسانو کی چه تاسو دشمنی کرده دینا مودتن دوستی چه تدد خدای پا دین دی غیراتو کو او پا دین دی ورسر روانشوا نو که آغا کی عقلی نو آغا با توبا و باسی او آغا برا نزدیشی نو آغا نورم خشی واللہ قدیر غفور اللہ دے قدرت والا واللہ دے بخون کے مہربان لا انہاکم اللہ انہو ان الذین لم یقاتلوکم فی الدین اور دو قسم کافر در تخی یو آغا دی چه تاسو سره جنگ نه کړي تاسو د ملک نه ایستی
ناغی سرگتو تعلق ساتے کاروبار کے تجارت کے نتاتا اجازت تے دوی ماغا کافر دی چتا سر جنگ کردے تے دے ملک ایستے دے مسلمان دے ملک ایستے دی ناغی سر تعلق اجازت نشتا آئی سر بتعلق نساتے سن 1937 کے دا جاپان جرمنی جنگو او پدی ملک باندے او دنیا دوئی سے شروعا پدی ملک فیرانگے مسلطو نو فیرانگیانو دارے علاقی ڈی سی تا اڈر اولیگ چو علماء پخبل اعتماد کے والا او علماء دیتا تیار کا چو زمان دا پارا غی فتوی ورکی لگا منگا علی کتاب یو شیخ القرآن آگا وقت میاوالی کیو میاوالی ڈی سی علماء راجہ مکر شیخ القرآن پا کیوں مراو گوختو چراوی میں ڈی سی تقریرو کو چھ جنگ پا دی وقت کی یو طرف تا علی کتاب دی او بل طرف تا بیتی ندی نو منگا او تاسو یو پکار دے چھ تاسو زمانگا مرستو کئی حمایتو کئی شیخ القرآن یو ملا پاسے دے پسینہ لاس کے اونا کینا آگو کینا استا ویزا پاسے دے نیمان وردائی سورہ ممتحنہ کہ اللہ منتر دو قسم کافر خیلی دی یو آگا دی چھ تاسو نے ملک میں اغسطے جنگ در سرنے دے کرے او دیم آگا دی چھ ملک اغسطے جنگ در سرنے تاسو منگا ملکو ماغسته یو جنگم زمون پا ملک بانده مقابض شویه نمون ستاسو امانت نشو کولے او نستاسو مرگرتیا کولے شو نورو مولیانو با پاگا وقت که در تیغ باندای تاویزو لکر وی تاویز در لکم گولای با در بانده اثر نکی ایلی ورشی یا داغی پا فوج کی برتی شئی او جنگو کئی بلا خلق دے ملک رک شوی دی شاید برما پا زنگالو کیا پیودا بلا کی با پراتو دائی دے پارا بے جنگو شیل قرآن میں چھ کلمات داوے آڈی سی آج پا گوتا چھکو لگو دو غسینا اوی چھ دا مجلس برخواست دے وزو بیا تاسو راو غوارم او بیا زمان دا یستو اڈرو کد جلاوطانائے شرے زلہ بدر کئی دید دی علاقے نو باسی ماں پڑھکی ہوئی زاسے ماکیا زما مزد راوہ تا موزبی آلرم مکی مکرمی تا مولانا عبیداللہ سندھی درس کے شرک شو درس میں موکا حج میں موکا کافر دو قسمی لگا دی وقت کی اماں یو طرف تا آنے دی چاہ کافر دی خونے دی مسلمانانو پا ملک عملہ کرے را نئی مسلمانان نا ملک آگستے ہوئے او زان لا تجارت کئی او کاروبار کئی لگا چین اور دوئے مائی جی مسلمانانو پر ملکونو عملے کئی ندی دوالو کے بہتا کم غورا کے آغا بغورا کے چاگئی در سر جنگ ندے کڑے استان ملک ندے آگستے پتا عملہ ندے کڑے لا ناکم اللہ ون الذین لم یقاتلوکم فی الدین نمنا گئی تاسو اللہ دوست آئیدہ کساننا چھ جنگ ندکڑے تاسو رب دین کے او نیو کلی تاسو دکورنوس تاسونا انت بروہم چھ تاسو احسانو گئی دے سرا و تفسدو الیہم او انصافو گئی دے سرا ان اللہ یحب المفسدین یکن اللہ منہ گئی دے انصاف کا ان کو سرا انما ناکم اللہ دویم قسم کافر بے شک آمنی کئی تاثر اللہ دوستا دا کساننا چھ جنگی کڑے تاثر بدین کے او خلی تاثر دکورنونا امداد کڑے دے وزارو علا اخراجکم او زور اللہ گولے ستاسو پو اخلو باندے انتولوہم چھ تاسو دوستی ہو گئی گئی سرا او چاچی دوستی ہو گئی گئی سرانو دغا کسانو دے دی ظالمان یا ایوہ الذین آمنو اس مومنانو
چې کله د کفر مشرکینو سره صلح کړې وه نو کې یو خبره دا وه چې که ستاسو نه کافر شي او موږ څخه راشي نو موږ واپس به نه درلیږو او که زموږ نه مسلمان شي او درغې نو موږ ته به واپس کوي او نبي علیه السلام ورسره دا منلې وه چې ټیک ده کله کله ضرورتي موقعي نبی علیہ السلام ورسره دا ومنله چې ورسره ومنله نو چې څوک به مسلمان شه مدینه کې ای به ځان سره نه پرېښود نو هغه به لاړ بل ځای به دېره شه نو هغوی ځان له ډله جوړه کړه او بیا به د کافرو قافلې چې به راتلې نو هغه به یې والې نو بیا هغوی مینت کوي ځان خواته بوځئ خو دا د سړو خبره وه په دې کې د ښځو نه وه نو که ښځې مؤمنانې شي او راشي امتحان یې والی او هغوی مو واپس کوي یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو کله چې راشي تاسو ته مؤمنان مهاجرین امتحان والی دی نه الله خو پوهېږي دی په ایمانونو نو که تاسو پېژنئ دی له مؤمنانو نو مې واپس کوي کافرو ته ندی روا دی کافرو دا پارا ندا کافر روا دی دیلا واتو همان فکو ورکی دیلا اچ دی خرچ کریو ولا جنا علیکم او نشتے گناہ بتاسو چپنی کا باندے والی دیل رائضات تمون وجورهن کلا چتاسو ورکی دیلا محرون دیو ولا تمسکو بیسامل کافرے او مساطی دی لرا پاگوٹو دا کفر باندی که کافرو کی خاونی هم آغا ختم شو انکاوال سراو کئی او کستانسو ناغی لنڑی نمی ساتا وَسَأَلُوا مَا أَنفَقْتُمْ وَوَالِيَا چه تاسو خرچ کری او دی دیوباریا چه دی خرچ کری پا دی خزو ذالکم حکم اللہ دارنگی شئی تاسو دا حکم دا اللہ دے فیصلہ کئی پمیانس تاسو کی واللہ ولیمون حکیم اللہ دے پویا حکمت والا وَإِنْ فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ أَوْ كَفَرْتُمْ اسْتَاسُ نَبِي بیان اسْتاسُ نہ کافر ہوتا یعنی لاڑو اسْتاسُ بھی بیان کافر اسا خلاڑے او بیان وارواغ اسْتاسُ پاغی بیان دے فَاتُ الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ وَرْقَيَّاغَ كَسَانُ اللَّهِ چتنی بھی بیان دے پشانداغا چتنی خرچ کرے پاغی باندے ویاری گئی دا اللہ غزاق دان چه تاسو باغبان دی ایمان راڑیو یا ایو النبیو پیغمبرا کلا چرالتا تا مومنانی چه غی بیعت کئی دتا سرا خزود نبی علیہ السلام سر بیعت کرو اللہ یشرکن باللہ شیعاب دیج شرک بن گئی دا اللہ سر سشے اور نبا غلا کئی نبا زنا کئی نبا وجنی خلا اولادو اور آتل بن گئی پہ بہتان بدنام باندے چھ جوڑائی دیلانا دا زاننا یفترینہو بین ایدیننا و ارجلہننا چھ جوڑائی دیلانا مقامق دلا سنو دخبو یعنی سماتب دا زاننا ولا سینگا فی معروفنا و خلاف بن گئیستا پہ حکم دا اللہ کی فبائیونا نبیتو کر دیسرا واستغفر لہن اللہ بخنا وغاڑا دیل دا اللہ نا یقیناً اللہ دے بخوگ مہربانا یا ایو الذین آمنوا مومنانو لا تتولا قومان مالی آغا قوم تا دوستی مکوئی دا آغا قوم سارا غضب اللہ علیہم چه غضب کرده اللہ پا دیبان دے آئی سر دوستی انکئی قد یئیسو من الاخرہ پتائی سرا دینا امید شوید آخرتنا کما ایسال کفار من اصحاب القبور لگا چنا امید شوید کافر من اصحاب القبور قبرنو آلاونا چگئی ہوئی بیادئی کل دیرات للا داس دینا امید صورت کے التبعاد من الكافرین وزجر لمن تولاهم دا کافرون ازان جدا کا ای سر مرگرتیام کو زجر ورکاگا چالا چلی دوستی کئی دا کافرانو سر گوری مسکو اب یا با سبق وایو